د خوست ولایت د تڼي ولسوالۍ ځوانانو او رضاکارانو په ځانګړي ډول د خوبیخیل، سیناکي، عریزي، درنومي او د نورو کلیو ځوانانو او رضاکارانو، السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. تاسې درې دېرشمه شمېره ولسوالۍ یاست چې تاسې باندې غږ کوم. که تاسې افغانستان، پاکستان، ایران، هندوستان، ازبکستان، تاجکستان، ترکمنستان، خلیج عربي هېوادونه، اروپا، آسیا، استرالیا، نیوزیلند، امریکا، کاناډا، بریتانیا، روسیا، افریقا او یا بل هېواد او یا لویه وچه کې اوسېږئ، دا پیغام ستاسې لپاره دی. شاعر وای: خانان خانان لویان لویان پیدا دی، دوی له ازله جنتیان پیدا دی، راځي چې خوارو له جنت وګټو، هغوی چې مور نه دوزخیان پیدا دی. یا بل ځای کې وای: هغه زړه به له طوفانه په امان وي چې کښتۍ غوندې د خلکو بار بردار شي. تاسې کله هم د خپل کلي، ولسوالۍ، ولایت او یا د ټول افغانستان لپاره د یو کار او خدمت کولو فکر کړی دی؟ که ستاسو ځواب هو وي، نو دا ویډیو ستاسو لپاره دی. او یا تاسو فکر کوئ چې د هر کوچني او لوی کار لپاره موږ او تاسې مؤسساتو، نړیوالې ټولنې او یا ملګرو ملتونو ته په تمه شو. تاسې به پوښتنه کوئ چې ولې همدغه یو پیغام د هر ولسوالۍ لپاره بیل بیل جوړوم او ولې د ټولو ولسوالیو او ولایتونو لپاره یو ویډیو نه جوړوم. زما شخصي هیله خو دا ده چې د افغانستان هر کلي لپاره یو ویډیو جوړه کړم، خو دا به ډېر وخت ونیسي. خو زه کولی شم د افغانستان هر ولسوالۍ لپاره یو ویډیو جوړه کړم. د دې لپاره چې ستاسو ولسوالۍ ځانګړی او یا خاص دی، نو دې لپاره په تاسو باندې په ځانګړي ډول غږ کوم. تاسو چې دا ویډیو ګورئ، دا ویډیو ستاسو لپاره دی. که تاسو کار لرئ او که کار نه لرئ، که تاسو ښار کې اوسېږئ او که کلي کې اوسېږئ، که تاسو افغانستان کې اوسېږئ او که بهر، که تاسو تعلیم لرئ او که نه لرئ، که تاسو پخوا کوم مقام درلود او که نه درلود، او که تاسو اوس پیسې لرئ او که نه لرئ، افغانستان د یو هېواد په توګه او همدغه شان زموږ ولایت، ولسوالۍ او کلی کېدای شي ډېرې ستونزې ولري چې موږ نشو کولی چې دا ټولې ستونزې حل کړو. خو موږ ټول باید دغه یو سوال ځواب کړو: موږ د خپل کلي، ولسوالۍ، ولایت او بالاخره افغانستان لپاره څه کولی شو؟ او یا داسې پوښتنه کولی شو: آیا موږ د خپل کلي، ولسوالۍ، ولایت او بالاخره افغانستان لپاره کوم کار هم کولی شو او که نه؟ لنډ ځواب یې دا دی چې هو، کولی شو. اوږد ځواب به یې اوس درته ووایم. په هره ولسوالۍ کې او له هرې ولسوالۍ نه موږ داسې خلک لرو: ډاکټر صاحب، انجینیر صاحب، ډګروال صاحب، جنرال صاحب، سارنوال صاحب، قاضي صاحب، معلم صاحب، سر معلم صاحب، مامور صاحب، مدیر صاحب، رئیس صاحب، معین صاحب، وزیر صاحب، سلاکار صاحب، آغا صاحب، خواجه صاحب، اخونزاده صاحب، پاچا صاحب، قمندان صاحب، مشر صاحب، د مشر صاحب زوی، د قوم مشر صاحب، کلانتر صاحب، ملک صاحب، قیادار صاحب، وکیل صاحب، منشی صاحب، اقتصاد پوه صاحب، د زراعت متخصص صاحب، سوداګر صاحب، دکاندار صاحب، صراف صاحب، حاجی صاحب، مولوی صاحب، شیخ القرآن صاحب، شیخ الحدیث صاحب، مولانا صاحب، پیر صاحب، مرشد صاحب، مرید صاحب، زوار صاحب، کربلایی صاحب، به هر کس ذکر والله صاحب، ادیب صاحب، شاعر صاحب او داسې نور. دا خلک مې چې اوس یاد کړل او یا داسې خلک چې داسې القاب ونه لري په هره ولسوالۍ کې شتون لري. د القابونه ورهاخوا داسې خلک هره ولسوالۍ او کلي کې شته چې دا القاب نه لري، خو د خپل کلي او ولسوالۍ لپاره مخلصانه او صادقانه د خدمت نیت او هوډ لري. څه وکړو او له کوم ځای نه پیل کړو؟ د هغو خلکو یو لست جوړ کړئ چې تاسې پوهېږئ چې ستاسو ولسوالۍ او کلي لپاره یو څه کولی شي. پام مو وي چې داسې فکر ونه کړئ چې یوازې د مالدارو او پیسهدارو خلکو لست جوړ کړئ، بلکې د هغو خلکو لست جوړ کړئ چې ستاسو کلي او ولسوالۍ ته د مرستې لیوالتیا ولري. د دوی د اړیکې شمېرې ومومئ او اړیکه ورسره ونیسئ. هغوی ته ووایئ چې تاسې غواړئ یو واټساپ ګروپ او یا هم مسنجر ګروپ جوړ کړئ. پس له هغه نه یو یو کس د ګروپ ته اضافه کړئ او دغه سوال یې مخته کیږدئ چې آیا موږ د خپل کلي یا ولسوالۍ لپاره څه کولی شو؟ کېدای شي دوی د پورتني سوال لپاره کوم ځواب ونه لري، او دلته تاسې کولی شئ ورته خپل پلانونه مخته کیږدئ. دې ټکي ته مو ډېر پام وي چې له ډېر کوچني کار او نظر نه پیل وکړئ. دوی ته یې تشریح کړئ چې تاسو د دوی پیسو ته اړتیا نه لرئ، بلکې د دوی ژمنې او اخلاص ته ضرورت لرئ. دوی ته ووایئ چې تاسو یو ځای د کارونه کولی شئ. هر یو تن ستاسو د کلي یا ولسوالۍ نه چې بهر کې اوسېږي، د یو ډالر په اندازه د میاشتې د یو غریب ماشوم قرطاسي مصارف په غاړه واخلي. او یا څو تنه هر یو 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 ډالر جمع کړئ او د خپل کلي د ښوونځي مارکر یا تباشیر مصرفونه ورکړئ. که هر یو تن د میاشتې لس ډالره جمع کړي، دې سره د یو ماشوم د یوې میاشتې د ریاضي، انګلیسي، کمپیوټر کورس فیس ورکولی شي. او یا کولی شي په دې باندې د ښوونځي د یو مات شوي هنداره بیرته ورغوي. او یا یوه ټولګي لپاره سپینه تخته او یا توره تخته واخلي. او یا هم د یو صنف لپاره د اوبو ترموز واخلي. $50 سره کولی شي د یوې کورنۍ مصرف ورکړي او په مقابل کې هغه غریب کورنۍ نه وغواړي چې خپل ماشومان ښوونځي ته ولېږي. داسې نور کارونه هم شته چې تاسې خپل کلي لپاره کولی شي چې مالي سرچینو او یا پیسو ته اړتیا نه لري. د بېلګې په توګه تاسې کولی شئ چې د خپلې ولسوالۍ ځوانانو سره مرسته وکړئ چې بورسیو ته نوملیکونه وکړي. تاسې ورسره مرسته کولی شئ چې هغوی خپلې سی وي ګانې سمې جوړې کړي. ستاسو د ولسوالۍ د زراعت متخصص کولی شي ستاسو د ولسوالۍ بزګرو سره مرسته وکړي چې د کرلو نوې لارې چارې زده کړي. ستاسو د ولسوالۍ هغه ډاکټر چې بهر کې اوسېږي کولی شي ستاسو د کلي یا ولسوالۍ ډاکټرانو سره د درملنې او تداوۍ نوې لارې چارې او نوې او ارزانه ټکنالوژي شریکه کړي. تکړه استاد کولی شي چې نوي او ځوان استادانو ته خپل تدریس تجربه او ګټورې لارې چارې شریکې کړي.
د رضاکاره کار د پایل او د دې لپاره چې ښې پایلې ولري لاندې ټکو ته مو پام وي. تمه مه لرئ چې زرګونه او یا سلګونه او یا هم لسګونه کسان ستاسې رضاکاره کار سره یو ځای شي. تمه مه لرئ چې یو ځل خبرو سره به خلک ستاسې سره یو ځای شي. د ډېرو نه کېږي، دا سخت کار دی، نتیجه نه ورکوي، شکونه او داسې نورو خبرو سره به مخامخ شي. د ورځو، اونیو او میاشتو کې د پایلو تمه مه لرئ. په کمیت او شمیرو تمرکز مه کوئ، په کیفیت باندې تمرکز وکړئ. هر چا ته په بار بار او په تفصیل سره خپل کار او پروګرام تشریح کړئ. که تاسو بیا هم د کوم سوال لپاره ځواب ونمون، مونږ سره خپل سوال شریک کړئ او مونږ به هڅه وکړو چې ځواب ورته پیدا کړو. افغانستان کې مونږ تقریبا 400 ولسوالۍ لرو. که هر څوک خپل ولسوالۍ کې هر کال یو کس د تعلیم زمینه برابره کړي، نو مونږ به د کال پای کې 400 ډېر د زده کړو څخه برخمن خلک ولرو. که مونږ وکولی شو په هر ولسوالۍ کې 10 تنو ته د تعلیم زمینه برابره کړو، نو د کال په پای کې به د ټول افغانستان په کچه 400 د تعلیم څخه برخمن خلک ولرو. که مونږ هر ولسوالۍ په کچه یوازې یوې ښوونځي ته د قرطاسي ورکړو، نو د کال په پای کې به 400 ښوونځي د قرطاسي ستونزه ونه لري. که مونږ هر ولسوالۍ کې 10 تنو ته د راتلونکي لپاره هیله ورکړو، نو د کال په پای کې به 400 تنه هیله من او مثبت انرژي والا خلک ولرو. یو مشهوره وینا ده چې وایي د زرګونو کیلومترو سفر یو قدم سره پیلیږي. مبارک مو شه. تاسو د رضاکاره کار لپاره لومړی قدم د دې ویډیو په لیدو او د دې چینل په سبسکرایب کولو سره اخیستی دی. ډیرو ورو خو هره ورځ کار سره مخه ته لاړ شئ او باور به ونیسئ چې 50 کلونو کې څه لاسته راوړنې به ولرئ. له نیکه مرغه چې مونږ په افغانستان کې خیر غوښتونکي او رضاکاره ټولنې او شخصیتونه لکه ډاکتر صاحب رمضان بشر دوست، وکیل صاحب سید احمد سیلاب، عطا بنسټ، قمر بنسټ او داسې نور لرو. تاسو به څه احساس ولرئ که تاسو د خپل د کلي او ولسوالۍ راتلونکي رمضان بشر دوست او یا هم سید احمد سیلاب واوسئ. هغوی ډېر ښایسته کارونه کوي او تاسو هم کولی شئ. هغوی ډېر ګټور کارونه کوي خو هرې ولسوالۍ او هر کلي ته نشي رسېدلی. نو راځئ چې یو شخص، یو کلی، یوې ولسوالۍ او یو ولایت ته په یو وخت کې کار وکړو. دا چې زه مالداره او پیسهداره نه یم چې د افغانستان هرې ولسوالۍ لپاره ډېرې پیسې ورکړم، خو زه دغه یوه یورو په ډېر اخلاص او مینې سره ستاسې ولسوالۍ لپاره دلته جلا کوم او ځان سره ږدم. کله چې تاسو خپل ولسوالۍ کې رضاکاره کار پیل کړ، نو هیله کوم ماته احوال راکړئ چې دغه یوه یورو تاسو ته ولېږم. خدای دې نه کوي چې زه ستاسو ولسوالۍ باندې ملنډې نه وهم، مګر خپل وس مطابق او په ډېر مینې او اخلاص سره دغه یوه یورو رضاکاره کار لپاره درکوم. نو تاسو څومره خپلې ولسوالۍ او کلي لپاره برخه کوئ؟ د دې لپاره چې دا پیغام ډېرو خلکو ته ورسیږي، هیله کوم دغه ویډیو خوښه کړئ، نورو سره یې شریکه کړئ او دغه چینل سبسکرایب کړئ. که تاسو پوښتنې، نیوکې، وړاندیز او یا هم کومه خبره لرئ، نو د دې ویډیو لاندې ما سره شریکه کړئ. زه به یا ستاسو کامنټ ته هماغه ځای کې ځواب ووایم او یا هم یو ویډیو کې ځواب درکړم. که ستاسو ولسوالۍ لپاره مې تر اوسه پورې دغه شان ځانګړې ویډیو نوي جوړه کړې، نو مهرباني وکړئ لاندې معلومات کامنټ کې ولیکئ. د ولایت او ولسوالۍ نوم لږ تر لږه د 15 مهمو کلیو یا سیمو نومونه. ډېری خلک دغه ولسوالۍ کې په کومه ژبه خبرې کوي. تر بلې ولسوالۍ پورې د خدای په امان. بلې ویډیو کې ستاسو د لیدو په هیله. دا ویډیو په هیڅ ډول سیاست او کوم سیاسي حرکت سره تړاو نه لري. دا یوازې د رضاکاره موخو لپاره جوړه شوې ده.